تمام محترم جو صحابی دے فرمائی حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالی عنہ ای فرمائی ود عرش معلان اللان دی رب العالمین یو دو کلمی ای خود لی دی دا دو کلمو ای چاتم پتہ نشتا یعنی فرشتیم دغی داینه خبر نه دی دا کمی کلمی رب العالمین ای خود لی دی لگ وگو تا کی دی یو دو کلمی رب العالمین دا عرش معلان اللان دی خود لی فرشتو ته هم پتہ نشتا حضرت کعب احبار رضی اللہ عنہ فرمائی وی ما ته معلوم دی جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نے اريد لي دي بما تعلمي دي هل کو دین تبوس کو داسن کلمی دی جبرشتو دے پتہ نشتا او تا تر علم دے نو حضرت کعب احبار رضی اللہ عنہ اور تو فرمائی وی دو کلمی دی یو کلمہ دار یو جملہ رب العالمین دای خود لی فرمائی لی دی چ کم یو انسان دا تمام نیکانو دا تمام صلحو دا ہوئی جو سمر نیک اعمال کئی یو سڑے دا قبر روجی خو خی روجی بنی سی یو سڑے دا قبر یعنی نفقہ و کئی فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کی بمال لگئی یو سڑے دا قبر دیو منزونہ کئی یو سڑے دا قبر دیو سے ذکر و اذکار کئی یو سڑے دا قبر تلاوت کئی دا سم جی نیک اعمال لی دا تمام و صلحہ و نیک اعمال دا انسان ٹول پٹول کئی یو دغه انسان تمام د نیکو او د صلحاو څومره اعمال دی هغه ټول په ټوله باندې کوي خو د ده ناستا د ده ولاړه د ده مجالس دا ډېر د غور او د فکر خبره ده ګورې ښه دې ته زما محترمو سوچ او فکر وکوي د ده ناستا ولاړه د ده محبت د زړه دا د فساقو د فجارو سره دی الله اکبر الله دې زموږ استاد حفاظت نصیب وفرمایي نو زما محترمو حضرت کعب احبار رضی الله عنه فرمایي چ رب العالمین فرمایلی دی په دغه جمله او دغه کلمه کې لیکلی دی چې زبر دی انسان دغه تمام نیکی د دې لپاره په ګناهونو بدلې کم او زما محترمو د دې حشر به دغه فساق او فجار سره وکم الله دې زموږ صاحب حفاظت نصیب وفرمایي زما محترمو نیک مجلس د علما او صلحاو مجالس دا ګورې د الله په فضل او کرم خلکو ته نصیب کیږي ښه ورې دینه من او تاسو دې په طلب کې اوسو همیشه نه پاره چې رانه فوت نشي او دویم زما محترمو یو انسان داسې دی چې د هغه اعمال کمزوري دي اعمال د ګنا کوي اعمال د بدو خلکو کوي خو د ده په زړه کې محبت د نیکانو دی د ده په زړه کې محبت د علماو دی د ده په زړه کې محبت د صلحاو دی د ده په زړه کې محبت د اولیاء الله دی او دې هغوی سره همیشه لپاره په مجالسو کې شریکیږي من غوته سوچ وکړه نا اول زه بیا بل الګ پلان کې دی کې پروګرام دی موس زمو ستا مثلا چې پیدل ورسو لس منټ هم نه لګي نه ورسو دا رې خپل موس خپل مسجد وګورو دا رې زمو ټول ملګری زه ټول ولې پیژنم نه تاسو نه پیژنې ټول به ګورو کې نه استي زما محترم چې کم از کم داسې نیک نیک مجالس موږ د لاس نور نه کوو دا ګوره زما استاد لپاره د اخرت د نجات او د کامیابۍ ذریعه ګرځي او دې بالعکس د ناکامۍ ذریعه ګرځي نو زما محترم دې کریمې دغه ذکر فرمایلی نه چې کله دغه انسان دا یعنی په بدو اعمالو کې مبتلا دی بد اعمال ته نه صادری کیږي خو د زړه محبت د علماو سره دی الله دې زموږ استاد زړه د محبت د علماو سره جوړ کړي او دا رنګ مجالس د علماو په مجالسو کې شریکیږي تاسو د علماو مجالسو کې کینای زما محترم یو غیر محسوس طریقے سره په تاسو باندې اثر کیږي په ما باندې اثر کیږي رجدارنګ مجالس کې انسان ناس ته کوي نو ګورې جی د دغه اعمال کمزوري اعمال بدنه د ګناهونو بدنه یعنی صادرې دل خو چې کله د محبت د علما سره دی د صلحا او نیکانو خلکو سره دی په مجالس کې سره شریکیږي اکثر د پاره تاسو ګورې باز خلک ډېر ډېر پوری سي چې کوم ځای کې د یعنی د دستربندۍ تقریبی یا د ختم نبوت د سیرت او د صورت کانفرنس یې ځان ورل رسولی داسې ډېر خلک الحمدلله شته الله دا صفت موږ تاسو کې پیدا او فرمایي نو زما محترمو دغه انسان دغه بد اعمال لوی الله فرمایي دا به زه په نیکو باندې بدل کم او د دوی حشر به لوی الله فرمایي همدغه نیکانو خلکو الله ته ګرانو خلکو الله ته محبوبینو خلکو سره به له حشر وکم نو زما محترمو چې موږ او تاسو په قیامت کې مثلا ولاړ یو د حشر میدان کې دغه سخترین ورځ او ګیر چاپېره نه علمای حضرت مفتی صاحب محترم داون برکاتو مو دا بزرگان علمای کرام د دې په موږ د دې په مینځ کې موږ ولاړ یو نو په ایمان یو به یری نه نه به بته کې کامیابی او کنا د فاسقانو فاجرانو
د الله سره د بغاوت والو د باغیانو خلکو په میسي کې ولاړی ته چې کوم حکم اغي لري اقه حکم به موږ لرمي نو زمو محترم د نیکو مجالسو انتهایی کوشش وکړو د نیکو مجالسو کې د ناس ته د ورتګ اغي سره د خدمت د دې علما کرامو ملاتړ شو دوی سره زمو محترم په هر نیک کار کې مرسته وکړو دا به زمونږ لپاره به حیثیت د انجن کار کوي موږ تاسو به ډبی جوړیږو که موږ تاسو دوی سره بهر نیک کار کې مرسته نه کوو بیا خو کار سره ته نه رسي دا خو به یو بل سره مطلب د علماو او د عوامو حضراتو به یو بل سره یعنی باهم اتفاق وي یو دینی کار کې هغه دینی کار به په طرقه باندې روانېږي او که داسې نه بیا به زما محترمو په نزول طرف ته ځي رب العالمین موږ تاسو د عمل توفیق نصیب فرمایي.